تاسو له مهم خبردار کو د کوز دیر سمرباغ علاقه کې د مدرسې استاد په یو ماشوم د تشدد بدترینه پیخه مخې ته راغلې ده. د تعلیم محکمې ډایرکټر زوی نږدې علاقه کې قائمه مدرسه کې سبق ویلو چې پرې د مدرسې استاد بدترین تشدد کړی دی، کوم سره چې هغه سخت جوبل شوی دی. د دغه پیښې په هکله نور تفصیل اخلو د خپل نماینده سید ازار الدین نه. جی ازار، د تفصیلاتو نه مو خبر کړئ. موږ د خپل نماینده سره د رابطې کولو کوشش کوو. تاسو له خبر درکو د کوز دیر سمرباغ علاقه کې د مدرسې استاد په یو ماشوم د تشدد بدترینه پیښه مخې ته راغلې ده. د تعلیم محکمې ډایرکټر زوی نږدې علاقه کې قائمه مدرسه کې سبق ویلو چې پرې د مدرسې استاد بدترین تشدد کړی دی، کوم سره چې هغه سخت جوبل شوی دی. د کوز دیر سمرباغ علاقه کې د مدرسې استاد په یو ماشوم د تشدد بدترینه پیښه مخې ته راغلې ده. د تعلیم محکمې ډایرکټر زوی نږدې دې علاقه کې قائمه مدرسه کې سبق ویلو چې پرې د مدرسې استاد بدترین تشدد کړی دی. د دغه پیښې په حقله نور تفصیل اخلو د خپل نماینده سید ازار الدین نه. جی ازار، د تفصیلاتو نه مو خبر کړئ. جی بالکل، دا پیښه چې کوم ده نو په کوز دیر دامتل تحصیل سمرباغ کې مخې ته راغلې ده. د چایلډ پروټیکشن اکټ امپلیمنټیشن او د حکومتي پابندیانو باوجود نن یو ځل بیا چې کوم دی نو د مدرسې استاد د محکمه تعلیم چې کوم د صوبې ډایرکټر دی ډاکټر حافظ محمد ابراهیم، دا هغه په زوی تلها باندې ډېر زیات تشدد کړی دی. د مدرسې چې کوم عالم دی هغې سره د رابطې نه پس هغې دا خبره کوي چې ماشوم د هغه سره لږه بدتمیزي کړې وه، د دې وجې نه هغه په هغه ماشوم باندې چې کوم دی نو تشدد وکړو. ماشوم یې ډېر زیات زخمي کړی دی او بیا د زخمي کېدو نه پس چې کوم دی نو هغه عالم د مدرسې نه تللی دی. جی زار دار ته وای چې د پیخي رپورت درج کړی شوی دی. فی الحال خو ډایرکټر ته جکم دین او غی د دغه سره د پولیس سره یا چا سره رابطه نه کوي، خو دا د دې پیخي متعلق هغه څه تصویرونه او څه معلومات چې کوم هغه د سوشل میډیا په لار باندې په فیسبوک باندې شیر کړیو، نو دا غی نه پس مختلف اداري فیکشن کې راغلي دي او رابطه کوي د ماشوم چې کوم وارثان دي دغه سره. نو چې د دې نه پس پولیس او ادارې چې کوم دي هغه نوټس واخلي او کاروایی وکړي. جی ډیره مننه سید ازار الدین د تفصیلاتو راکولو. د کوز دیر سمرباغ علاقه کې د مدرسې استاد په یو ماشوم د تشدد بدترینه پیښه مخې ته راغلې ده. د تعلیم محکمې ډایرکټر زوی نږدې علاقه کې قائمه مدرسه کې سبق ویلو چې پرې د مدرسې استاد بدترین تشدد کړی دی.